نوی کور نوی ژوند. شکر خدایا نن مو بیخی ډیر رومیان راټول کړل. ستړیا ډیره وه خو خوشحاله په دې یم چې کار وشو او ډیر ښه وشو. بس پر موږ دې برکت وي. وایي چې بې زحمته راحت نشته. که ځانونه مو نه وای ستړي کړي نو کار نه کېدو. ما هم ډیر کار وکړ. ښه ده چې نن وختي له کورس نه راغلم او د رومیانو په ټولولو کې مې مرسته درسره وکړه. هو په رښتیا هم چې که تاسو نه وای ما خو دومره ډیر کارونه په یوازې نه شو کولی. په دې وخت کې چا زنګ راته وهلی؟ ته صبر چې دا موبایل مې له جیب نه راوباسم. څوک دی مورې؟ نه پوهېږم، نوې شمېره ده. الو السلام علیکم شازیه، څنګه یې؟ اوهو دا خو مجید دی. سلام علیکم مجید، ته څنګه یې؟ دومره موده چیرې وې؟ ولې دې زنګ نه وهه؟ وعلیکم سلام شازیه، څه درته ووایم، دلته له ډېرو ستونزو سره مخ یم. هېڅ مې نشو کولی چې تاسو ته زنګ ووهم. څنګه ستونزې؟ دلته دې بچیان دي، کورنۍ دې پاتې. یوه پوښتنه خو به دې کوله، داسې ورځ مو ولیدلې چې یوې افغانۍ ته ایرانو. زه پوهېدم شازیه، خو ته ما مه ملامته وه. تر اوسه ما دلته هېڅ کار نه دی پیدا کړی. ما له څه شي نه تاسو ته پیسې درلېږلې وای؟